السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران پختنو د نئی ویڈیو سره یو ځل بیا تاسو بدرانه خدمت کې زیر ډیرو کتون کو د یو فلم په حوالہ غوښتنه زمنګ نه کوله دا غي سلګ ډیر انفارمیشن راغلی دی یعنی د فلم خبره کوم باز او شاباز دغه فلم چې ډیر وخت وشو دغه فلم بالکل کمپلیټ شوی دی بالکل سینما ته ریډی دی او د فلم تر اوسه پورې سر ریزلت سر انفارمیشن رانل چې دا فلم د څه د وجهې اثار دی او د سن هغې باندې وخت په وخت چې کومه ویډیو مونږ ته راغلي کوم ټافک مونږ د کتونکو سره شریک کړی خو له دې نن تاریخ کنفرم شو آیا دا فلم کله لګي او په کوم تاریخ باندې دغه فلم ریلیز کیږي باز او شاباز د دغې په حواله یو څو خبرې کوو ویډیو لازمي ده فورا وګورئ چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ورسره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاویږي خرازو د باز او د شاباز خبره مونږ کوله چې ډایرکټر بای ارشد خان چې د فلم انډسټری ډیر زیات تکړه تکړه هنرمندان په دې فلم کې شامل دي چې محمد حسین سواتے یعقوب نور طارق جمال ماما دلبر منیر ورسره شاهد خان صاحب نور او سنبل او عمران خټک شیناز بیگم او ډیر زیات یو والا کا سره یو غټ فلم دا شوی چې ډیر کتون کی انتظار هم کوو چې باز او شاباز د څه د وجې اثار خو چونکې هغه چې کوم ډسکس و هغه خبرې کوم د ویډیو بیا ډیره اوږدیږي کتون کی هغې ته دغه نږدي خو بیا شارټ الفاظو کې به ووایمه چې د محمد حسین سواتے او د ارشد خان بس خپلو کې لاندې باندې وغه ستاسو سره تېرو ویډیوګانو کې د باز او شاباز په حواله چې مونږ کمی کلی دي هغې کې درسره حل شوه او د فلم تاریخ کنفرم شو د جمعې په ورځ یعنی په 8 اپریل به دا فلم ریلیز کیږي 8 اپریل یې ورکلی نو 8 اپریل 2025 کې دا فلم کنفرم ریلیز کیږي په 8 اپریل باندې خو چونکې سینما لا فلحال کنفرم نه ده سینما به هم ډېره زر کنفرم شي هغه به هم درسره شریک کړم چې یاره په کومه سینما لګي صابرینا باندې ریلیز کیږي ارشد باندې پکچر هاوس ناس چې کومه وه هغه به درسره بیا اپډیټ شریک کړم خو چونکې د دغه فلم تاریخ کنفرم شو 8 اپریل باز او شاباز چې درباز خان ډایرکشن د محمود حسین سواتی او رشید خان یو زبردست فلم چې ډېر وخت نه په پینډینګ کې پروت پینډینګ دا چې ریکارډینګ شوی دی ایډیټینګ ته سپارلې شوی بالکل کمپلیټ دی فلم د سینما هر څه د مکمل طور باندې دا فلم ریډي دی خو د څه وجوهاتو د لاسه دا فلم دې حد ته راورسېدو لیټ شو ونه لګېدو د هغې مین وجه صرف همدغه دی چې یاره او په فلم انډسټری کې منافقت دی او دغه یو بل خفي خلک وي نو په دغه وجه چا به د یو صفت کلی چاته او چا به غیبت کلی نو بس په هغه وجه محمود حسین سواتی سره لاندې باندې راغلی وو چې دا فلم د پروډیوسر محمود حسین سواتی دی او ملک یعقوب نور دی نو دغه وجه دغه فلم ایسارو اوس تاریخ کنفرم شو په 8 اپریل 2025 کې به دا ریلیز کیږي او کمین سون کې دی دغه اپډیټس راغلی د باز او شاباز مای چې کتونکو لا زه دا اپډیټس ورکوم ولې چې کتونکو دې فلم ته ډیر زیات په انتظار دی موږ نه وخت په وخت تپوسونه کیږي د کتونکو نو فلم بالکل ریلیز ته تیار دی او انشاءالله ډیر زر به ریلیز کیږي سپانه راکړئ اجازه تلوي الله په امان